حیائی په خدای قسم تباہی ده تباہی او حیا ایمان دے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مشہور حدیث تھی کہ علیہ السلام فرمائی کہ الحیاء نصف الایمان، حیا نیم ایمان دی نیم. او یو حدیث کے راضی کہ ان من کلام النبوت الاولا، پیغمبر مبارک نقل کئی کہ دا آدم علیہ السلام نے تر عیسیٰ علیہ السلام دا طول پیغمبرانو مشترک دعوت سرے، دا طول مشترک خبر سر، دا طول پیغمبرانو خبر قومونو تسوی لی دی اذا لم تستحی فصنع ما شئتا، چھ حیاء دا کینی بیا چھ دستا خوخی کوا، چھ بے حیاء نکم گناہ کے کوا کہ کافر کے گئے نو دربادی دا خدای سر. گورا بنیاد زمارونو دا حیاء دا چھ پا انسان کے حیائی او دسترگو دا نظر که خد سلو تکی او که سلی خدو تکی در خطرناک شیره گوری کتوی دا پسترگو گورا منو دا سا گناه خو ندا مقدمه دا دین سلی گناه ترور وردی. شریعت یو کار کرده دی چه کم سیز دا گناه لاره دا و دا گناه مقدمه دا غیر پابندی لگولی دا. یو وقت شراب حرام شو نو چه کم لوخی با دا شراب و دا استعمال پاقی پابندیو لگی دا چه دا لوخی با من استعمال لگی. حالانکہ لوخی خو شراب نہ دے، لوخی خو نقصانی شے نہ دے، خو مطلب ہے دو چے دے لوخو تدوی گوری نو دا شراب باوریا دے گی. کوئی بچے دے کہ ہم شراب یو وقت کلی دی ظلبے وطوشی نو دا اگر لوخو نم پابندیو لگے دا چے دا شرابو دا استعمال لوخی بم نے استعمال ہوئے او چے بیاتے دا خلقو پورا نفرت پیدا شو ضلیتے طور شنو بیا دا غلوخو اجازت ورکو. خلقو با دا قبرونو سرن ناروا سلوک کاؤ، دا شریعت خلاف کار بے کو پا جاہلیت کے نو پیغمبر علیہ السلام اعلانو پچھے بالکل با قبر انتن دے. حالانکہ قبر لخو پا جائزہ طریقہ مسلیتلی شو پنا جائزہ خو پابندی مکمل لگولا، مکمل پابندی چے اگر جائز بامنے دے چے مکمل دا قبرونو دا تلونا پابندی شی چے دا جائز امنے دی نو ناجائز خو بخا مخاصو کلکی نو رسل بیا چے دا خلق آغا اعتقاد و دا خلق عمل کلک شو مضبوط شو نو بیا حدیث کی ہوئی کہ نہیتکم عن زیارت القبور الا فزوروها، ما تاسو دا قبرونو دا ملاقات نو دا زیارت نمانے کرے وے زا اس کا تاسو سو کردے نو وردے. زمانونو گناہ خودیر خطرناک شیری نزدی بم نو وردے. یو موقع رسول اللہ مبارک فرمائل کہ دا یو بادشاہ دننا گیاوی چراگاوی و شپولی توکڑی شپول تم نزدے موردے. حالانکہ شپول تا نزدے کہ تخبل گڑا چیلے سرے نو گناہ خو ندا خود شپول نبار دے دے، لیکن شپول تا نزدے بام نور دے ولی اسنا کہ دا شپول تا تور نزدے شے او دا شپول ندن دی پا گیا نظر اون لگی ورواو نڑے، یا دا گڑا چیلے پا دا شپول ورواو نڑی، یا پا دا شپول کی جا سورے سینکی وردن ننش. دا گناہ چه کم لارا دا و کم مقدمه دا و کم اسباب دی دا غین بمزاد ساتے. نو نظر دا گناہ سبب دے چه نظر کے جنہ تا یا جنہ الگ تا نظر کی نو دارورو دا گناہ دعوت دے. دا دے وجنا رسول اللہ مبارک فرمائی لعن اللہ الناظر والمنظور الیہا، چه سوک چاہتا پا بد نظر گوری که الگ دے او که جنہ دا، او اگا انسان چه پا بد نظر و تکتیشی زان دا سی جوڑ کی چه ما تا خلق پا بد نظر باندی گوری پا دوالو دے دخل لعنتی پیغمبر خیرہ کرے او خطرناک خیرہ دا لعنت خیرہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کرے دا.